دیورو سوال کرده دی وی کل چی نکاح وتړلی شي او په دې نکاح کې امام د جماعت یا مولای صاحب نه یا داسې دینی شخصیت پکې نه چې هغه د نکاح وتړي د نکاح صحیح ده او که نه. الجواب ګوره په نکاح کې یو څو خبرې لازم دي چې د جنۍ ولی راځي مشر جنۍ راځي او الک راځي دوی چې یو بل سره کینی ایجاب او قبول شي چې دی په دې اقرار وکړي چې او ما پلانی لور یا خپله خور دا ما ورکړه پلانی له هغوی ما قبوله کړه د خپل زوی دپاره او که هغه په خپله ناسي په خپله وي چې او ما ته قبوله او ګواهان پکې ناسي اعلان د نکاح وشي بس دا نکاح وشو. هر چې د عالم پکې ناسي یا مولی صاحب ناسي او دی کومه خطبه وي دا مسنون ده. خطبة الحاج دغه ټیم کې ویلي وو سوایتونه دا مسنون دي. دا خبرې پکې نشتی چې د پلانی په مذهب باندې او د هغه په مذهب باندې او دغه دا کیسې پکې د مولیانو ځان نه جوړې کړي خو دغه خطبة الحاج ویل دی سره یو څو آیتونه ویل یو څو ښایسته خبرې دغه ټیم کې کول نصیحت د الک کور والا ته د جنۍ کور والا ته دا غوره طریقه ده. که ونه شي نو دا نه ده چې نکاح ورسره نه تړلی کیږي. اس کمی نه راځي په نکاح کې او نه د ورور له پکار ده چې په دې کې شکو کی. دا بعض مسئلے ډیر آسانی دی خو موږ چونکه د قرآن او حدیث نه لری پاتې شوی یو او بعضو مولیانو ته موږ لری پاتې کړي یو یا بعضو مولیانو موږ قصدن عمدن پوکړي نه یو بلکې بعض مولیان په خپله دي سړي چې هغه د قرآن او حدیث نه دي خبر نو موږ ته به څه وښایي. نو د عوامو په ذهن کې دا ده چې د نکاح تړلو په وخت کې لازم یو ملا امام دینی شخصیت پکار دی. دا لازم نه ده او کوي او دی یو څو ښایسته خبرې وکړي او خطبة الحاج وي دا غوره طریقه ده او که نه وي دا نکاح پخپله هم تړلی کیږي. یو سړی پخپله خپله نکاح تړي هم تړلی کیږي خو چې د نکاح هغه باقي شروط هغه برابري چې نکاح شروط برابري بس بیا نکاح تړلی کیږي اگر که قاضي پکې نه وي اگر که د جومات امام نه وي اگر که هغه عالم پکې نه وي چاته چې اجازت نکاح د تړلو حکومت طرف نور کړی شوی دی کې اظهار جنشتی. والله اعلم.